اللہ دی توفیق را کی چی زمانگ ار شے دا دین مطابق شے. لکا یو سڑے و خڑا نام ہے و خڑا تو نام ہے و خڑا او یو دا کلی ملکو دا غا کریم نام ہے و نو قرآن کی دا کریم کریم تکے خودیر رہ جی نو دا خڑا را گئے و امام تاوی چی چاڑے ور پسی روی ستا چی واللہ کدے بے مرگا پریدو وی چی ولی ظالمہ ویل کریم چی ملک دے نو دا غا نام خو پا منزک آلی او زی چی غریب ام نو زمان نام پا منزک نالی علالوم دے پا دے مسلے دے پاس امولام دے رو خیارو اگر تیل خدای دے بے خباسا کریم خمالا شپیتر روپے را کئی نو زیزکا پا منزک نام آخلما تم شپیتر روپے را کئی جستا نام موالما ویل والا دا شپیتر روپے اس میں جواری گٹلے دا او دا شپیتر روپے والا خو کنن ما خان دے زمانم پا قرآن کے وانغستو اللہ کرے بے مرگا پرید ویل خان مخام من شوے دے اس امام بیا پا مانزا ادرے دو دو سلور کا سیزان پسے ادرول چی ویدرول الحمدللہ رب العالمین چی ولدوالین ترسی بار چاوازو کچھ الکا دا جمع خوز شوی وا دا بیا سنگا جمع ادرے دو دا مخام نو دے امام پا مانزا کی پا زور آوے چی ستون درہمن نصف اللی و نصف اللک اخست من ہزا خرا لعین اللہ اکبر عربی کی اگر سڑی توی جی شور مکاوا شپیتر اوپائی دی نیم استانی میں زماو اخست من ہزا خرا لعین دا دغی خرا لعین نمی اغستی دی خرا خوشحال شا چی زمان امیم پا قرآن کی واقع علاکہ ملاورت لعین تاسو خیال دا یو قابلیت در تبلوے دا دی پوری در تبلوے چی دی حد تا دا عربو قابلیت رسیدلے ہو او سرد دور قابلیت ای بیا دا قرآن دا یو لفظ مقابلہ نشوکوالے دا حارون رشید زمانہ دا یو شاعر دا ابو نواس نام ہے بادشاہ تا ورننواتو چی سصفتو نے حکمہ و سرالرا کی چی ورننواتو اشعار وی بادشاہ لگیا دے چا خپلی وینز سرا گپ شپ باندی دا ورطا شیرونا میرونا دیرو وی خو بادشاہ ورطا ام نکت بار چی رووتو نو پا دروازہ اولی کل چی لقد زاع شعری علا بابکم کما زاع عقدن علا خالصا زایا شو عبس شو شیرونا زما اے حارون رشید استا پا دروازہ کی لکتا چی دا سروزر و امیل زایا کرے دے دا خپلی وینز پا غارے کی دا وینز نامہ خالصا وا وینز لدی دا سرو امیل جوڑ کرے دے نو دا سرو امیل دے لکا او شرمولو دا وینز پا غارا کے دا سستا پا دروازہ کے زمان شیرون او شرمی دا او تا سر ایسا قدر پیدا نش کم گارت چی ولارو پا دروازہ باندے اغی دنن رپورٹو کو بادشاہ تا چی ابو نواز دا شیرو لیکلو ستا پا دروازہ باند لقد زاعا شعری علا بابکم زاعا عین دا سی عین خوبا پیجنے گا نا خدا خبر لقد زاعا شعری علا پولیس سنی ہو ہے بادشاہ دے گواری دے چھے دا ننانا نواتو نو دا عین نیلان دی اخپا دا سی میٹا اکڑا نو چھے عین نیلان دی دا اخپا ارانا کی نو پاس تے حمزہ جوڑ شی چھے دا ننانا نواتو بادشاہ ورتوی چھے دا صدی لکلی زمان پا دروازہ باندے وی جی ماں صدی لکلی وی تادا لکلی چھے لقد زاع شعری علا بابکم کما زاع عقدن علا خالصا زما شیرون استا پا دروازہ کیا بس شو لکتا چھے دسرو عمل دا خالصے پا غارہ کیا بس کرے دادی لکل وی بادشاہ سلامت دا سرامن غارم تا پخپل دا شیر لگو گورا نو دا خود عین نلان دا خپا والی وا عمزہ تی جوڑ کرے نو دا زاعن اے زاعا جوڑ کرے زاعن زاعا چھے بادشاہ او کتن آغا عین نو عمزہ نو معنی داشا چھے لقد زاعا شیری علا بابکم پا تحقیق سر خوندو کرو زما شیرون استا پا دروازہ کے کما زا عقدن علا خالصا لکا خوندو کو امیل دس روزرو دا خالصے پا غارا کے بادشاہ الورقی لزر روپے دلائے نام تاسو خیال راگی جا عقل دی حد ترسے دلے عین بو یا بلان دیخ پا بے اولا زا عمانا زا کے دل فضل کے دل زا عمزہ بیتے جوڑ کو
خوان کے دل دیتے ہو. یہ بادشاہ دے عقل دے بادشاہ دے مئے والا چارا اوڑو مئے چی مئے والا روڑو نو سچل دے لکھا جی دا توفہ میں روڑے دا ورکی لکھا 15,000 روپے بادشاہ لے توفہ روڑے نا خزے ورتا ہوئے چی خدا دے ورکا چی تا 15,000 روپے پہ یو مئی ورکے تو خوب دا خزانے بیڑا تباہ کی یو مئے روڑو تا 15,000 روپے نام ورک بادشاہ ہو کے مکو چی دا سڑے را واپس کی دا میانو والا سنگا دیتی واپس آلو دا پیسے خزے ورتا ہوئے لی چی تی پختن ہو کا دی مئی گرنا چی دا مئے نر دے کا خزا دا کدو ہوئے لی چی نر دے نو مونگ بوائیو چی مونگ تا خزا مئے پکارو 15,000 روپے واپس کا او کدو ہوئے لی چی خزا دا نو مونگ بوائیو چی مونگ تا نر مئے پکارو 15,000 روپے واپس کا بس پدی چل بتی او روپے واپس والو بادشاہ ویل دے رہا خالا چا سڑے را واپس کو اگر ورتل چل کد استا مئے نرو کا خزا وا وی جی دا زما مئے چیو دا نرو نا خزا وا دا نر خزے ہو بادشاہ خزے تاو کا تل ویلو سوایا ورکی ویل 15,000 روپے نام نور تاسو خیال را گئی چا عقل دی حد ترہ سیدل کما اس پیمان ہوائی پیمان ہوائی چی تاسو دل تا دا جمعی منزو او دی جمعات نبارو دی یسوک در نتپو سکی چی دا دا جمعی منزمو کو دا خطبہ واجب داو که سنت تا یرا که دا تاسو لگر دیم زد با دا سڑی زوئی می نو عزیزانو عرض داو چی اغا خلق چی دا دمر عقل سرا بیا مسلمانان شو دا دمر عقل سرا اوی بیا اسلام راوڑو نو دانن قرآن او حدیث چی تا سرا بالکل کمپلیٹ اغا سی محفوظ دے چی سنگا نازل شوئے او سنگا ویلے شوئے دے دا دا دمر اوچت عقل برکت تو بچے استا عقل بسی بیا پا پاکستان کی عقل عقل لٹے پاکستان قوم کی کا عقل وے دا دی قوم گو رہے ہر فیصلہ غلط ہر انتخاب غلط تے ہر تجویز غلط تے دس ملک دے نن اخبار کی پا دروغ چا دا زانا بیان ور کرے دے دا دیوبند مفتی اعظم سے بیلی دی چے خزا چے داب دا دا ملک وزیر بادشاہ و مشرہ و وزیر جوڑے دیش الک آسم شوے دا مونگ من لے دا فتوی ایسا کوئی پخبر گستر گوڑاندہ شئی دا فتوی ضرورت سا دے ایو خزا جوادش و دا میرے پوز ہے نوا خزا ورطیل بی پوزی لے ورکلی ویل خور دا دا بونجے چی دے ما تا پدی منظور دے لکا دا سرو زرو پوزی نو مونگا دا بونجے پا سرو زرو پوزی من لے دا چی دے قوم منتخب کرے دا خدای پوئے گا و قوم پوئے گا و فیصلے پوئے گا زمانگ سے کار دے ورسا فتوے چی ملا ور کئی فتوے سراج احمد دین پوری فتوہ ولی ور کئی اغم دو یو مستقل دنیا پیر دے خلق اللہ سن سپی داد بت پرس زامن داد مشرک زامن چی دی تو ور تو آیا چی خدای پاک بیگا چی دے دا اسمان نا گلو نا را ورول مجھے بخوا او کورتا ہے چی پلانی ملنگ چی دے بیگا دا اسمان نگلو سبحان اللہ سبحان دا آغا دا مشرک و دا پلیتی زامن کوئے خدا دا کار کرے دے پڑے نہ لگی او کوئے پیر سیب دا کارو کا پیر تولش پا دا غلو ڈک تیزونا چی تولش پا پسکایا چی دی ورتا ہے دا پیر سیب زمان دا شپے اندام اندام پروتی نو اندام اس قرآن کا پدی اوخر میں اندام سڑے چی دا سی پروتی یو لاسی دیکھوئی یوی دیکھوئی یو خپای دیکھوئی یوی دیکھوئی ملائی پزمکا نو اندام اندام خپروتی کر دا بی زمیر خوات قرآن دلتا خون چیز ما پیر بیگا اندام اندام پرو تاسو خیال رانگا کی نو عرض میں داو چی چرت دا قومی یا دا خلقی سراج احمد دین پوری قرآن و حدیث نو ادا ثابت دا چی خزا سر برای مملکت جوڑے دیشی قرآن و حدیث نہ ثابت پغبر گوڑان دشی قرآن کی کمزے کی دی قرآن کی کمزے دی دا منشد خرچ علو لی دی من قرآن لدے لے لے ویو کار دے شرے دے نو ار سڑے اخپل نمبر جو اگا بیانو نا بورکی چی زمام نمبر جوڑ شی گورکت سے راکڑ گورکت سے راکڑ گورکت سے راکڑ و پس غلی کی نہیں دا خدا دا قہر انتظار کوئے چی کلا بدر باندے نازلی گی کم خدا چی پا چین کے ہو کم خدا چی پا روس کے ہو کم خدا چی پا امریکہ کے ہو کم خدا چی پا برطانیہ کے زرگونا و لکونا خلق پا زلزلو پا جازون و غرزیدو تباہ کولے شیا خدا پا پاکستان کم داکار کولے خدا دا قہر انتظار کوئے چی کلا برازی در باندے
او کلا بمرانی سی او رانی ولی یای انشاءاللہ خلاصی گئی بنا او نبا تختی دے شے او غلی کی نہیں پارا که مولا دے زان لپا قہر اخت دے که پیر دے زان لپا قہر اخت دے بھئی دے خدای خاطر ہو کئی دے رسول خاطر ہو کئی لک سڑی توپ خوزدہ کئی کئی خرداد ملک دے اخبار دے سبا کما پوری دا لکی چارا ہوتا لما اخبار کی بے ورکی زدی وام پی پونا بیا کن خبر بام نہیں خیر دی ملک سے گرفت پکار دے پکار دا دے چی کم بیان اخبار کے رازی چی داغا بیان ورکون کی دسخط ور سرائی خرستا انفارمیشن مگ میک مسئل پارا دا سینسر خوکے چی دا حکومت خلاف کم شے پکے رازی انو آغا سینسر کی گی او دی دا پارا سینسر نیشتا چلکا دا بیان چاور کرے دے دا دی زیموار سڑے چوک دے تو عرض میں داو عزیزانو اس منگا دا کمی زمانی خبری کو لگی آئیو سور لسوا کال رستو تلی او ایری پٹ کی لوگوں نے جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمان قرآن یو عظیم کلام دے قرآن غن دے قانون پہ یو ملک کی پروت وی او داغ ملک فیصلے بیا دا انگریز پہ قانون باندی کی گی اگا ملک دلانت قابل دے کنے دے خدای دا دکال پہ سر کی تاثر درینیم زرہ روپائے وی او زکاة تا چی کال تیرے دو تا یو میاش پاتے وی یول اس میاش تی پا دی درینیم زر روپو تیرے شوی او پا یول اسم میاش تا سرا لس لکا روپای دی درینیم زر سرا نور را لی نو پا دی لس لکا با بیا کال نتیرے دی درینیم زر سرا با تا دا دس لاک ساڑھے تین ہزار روپو زکا زباب خبر پوئی گی کن دا کال پا منس کی چی دی نساب کی چمرا نمور آلا او زیادت پا کیوشو نو دا کال پا ختم دو باندی با بیا چی چمرا موجود مالی دا غیر طول زکاة ورک عزیزانو جہداد دے دا یو کروڑ روپو جہداد دے دا سڑی خوچی اغا جہداد کرائیو مرائیو دا پارئی دا خرسولو دا پارا نہیں نو دا جہداد پا اصل مال باندی زکاة نکی گی کہ دا یو کروڑ روپو جہداد والی نہیں دا جہداد چکم حاصلات رازی او اغا نساب تاور سین او کال پی تیر شی پاگی که با بیا زکاة ورکی لارائی دی اغستا چلی گی یو خدا چی لارائی علی او خرسے نو بیا با دا لارائی پا اصل مال کم زکاة ورکی یو دا چی لارائی چلی گی ستا پا ٹیکسی کار کئی نو دا لارائی که تین چار لاکھ روپو لارائی وی پاگی اصل مال کی بیا نورکی پا آمدنی کی بیا ورکی دا کور لوخی سامان بسترے بلستنے وغیرہ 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 سیکل موٹر موٹر سیکل پا دی کنی خیال دیرا ایو مولانا چاہتا پوسو کو جیزا ما سر رکھو یو سیکل دیا نور تنشتا ویل پا دی کنی بم ورکے آگے وی جیزا پی خپلا گرزم ویل والی دا گرزی پی نسا فیدہ تیالی زکاة بینا ورکے دا دی بم ورکے خدای تا گو رہی یو خوار سڑے دا دی اہلم نی جی سڑے غینا تا پوسو کی تاسو خیال رکھے جی اس پا دی زن شرمیگم چی تمانے یو تا پوسو کی مال نرازی او زدر تو اما چی فلانی عالم تورش لکه اس ممتا دو سوا خبری دا سراشی چه زورتا یا مچه دارلوم سرحد کی مفتی سیب تورشا یا کوڑی کی مفتی فرید سیب تورشا پا دیز شرمی گم نا دا زما عزت تے پا دیز ما خیرت خکیگی کم شی زما علم کی نی او زورتا یا مچه بھئی مفتی سیب نا دا تا پوسو کئی یا دی مسئلے بارا کے استفتاو کئی کمی مدرسے نا دا زما عزت تے وَإِنَّ مِنَ الْعِلْمِ أَن تَقُولَ لَا أَعْلَمْ دام علم دے چھے تو ہے چھے زنب ہوئے گا نو زکاة تا پوسے کو ولی ویل دا گرزے پینس لکا یو ملاو پر شب قدر کے زیو کال قیدو ما نو آگا با پلاس گڑے تڑے لے بودا سڑے ہو نو ما ارتوی چھے یر جی دا سچل دے چھے دا بودا سڑی سر دا پلاس گڑے تڑے خون نکی جیب کی گڑے گر ما توی چھے دا سنت تا پر انہی را پیدا ہے تم ملاش ہوئی اس گڑے سنت تا نو دا زما علم کیوں او سمشتا اڑان دیم نوا مال سنگ سنت تا ویل یوسف علیہ السلام چی پا کوئی کی رونو اچولے انو ٹیم بے پا چا مالو مولو او پلا سے گرائے تاڑے لیوا کنا مال باس جی مافی غوارم اوس پوش نو زمان زمانہ دا سے دا چاگا دے گڑو پیداوار شو کینی یو وقت دا سے ہو چی پیشمنے بم پا دا اسمان پستورو کے دا دی سپنگیرو تا پتا دا زمون نیاگانو زمون میندو بوی پا دی اسمان کے ستوریو پیرونی بیورتا
چه دا پیرونی دغه ځای ته راشي نو پښمنه شي، او چه دغه ځای ته راشي نو بیا سبا شي. د اسمان په ستورو به ټایم معلومه، سبا او ماښام به د اسمان په ستورو معلوم. اوس د ګړی هر سړی په دغه ځای کې تړلی او سترګې ورته برندی کیو، کله به پاس ګوري دا روجه کې چې اذان کوي داسې به هم ګوري، اسمان ته به هم داسې وګوري. خدای دې خوار کړه، ستا اسمان ته څه ګوري؟ ته اوقات پیژنې؟ ستا په پېښور او په دې وطن کې وګوره ټول منځونه غلط دي. د ماسخوتن منځ چې دی 90% د ماښام په ټایم کې، د ماسخوتن اذان اډو کېږي نه ټولو جوماتونو کې، د ماسخوتن د اذان وخت چې دی هغه یو څه دی او دوی یې کوي په بل څه. یو ګنټه او 15 منټه به د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې وقفه ساتي، یو ګنټه او 15 منټه. یعنی ماښام نه چې یو نیمه ګنټه تیره شي نو بیا به د ماسخوتن اذان کې. اوس په 6 بجې ماښام کېږي او په 9 بجې ماسخوتن بانګونه وي، وای که نه وي؟ بس خو ادب کابل ملا خبره مال الکتا خو دې جرا جنازه وکړه، ویل ما یې جنازه نه ده کړې. نو مال څه دې وکړ؟ ویل مال چې یو من بوس او پاروا دې دوس. الله اکبر، زخ دې کور را ما داسې جنازه کړې ده. ما ته لو بجلی گر ملا چې کافر مې نه کې، ما یې جنازه نه ده کړې. نو صاحب او بگی شي الګا بانگ وایا اوسا بانگم. ویؤذنکم عالمکم، امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ فرمائی چی آزان با عالم سڑے کئی، کوئی سڑے با آزان کئی. استاسو دا جماعتونو کیوں گو رہے خیال اسولا خیال اسولا، چرتا خرغن دے شیخ بہو گوری پاغا با بانگوئی اشہدو ان محمد الرسول، وی کنو ہی گئی تول کنی پا دے قہر باندے اختا جا. بس امام کوٹا گئی کنی ایس دیورتا وز گئی شیخ صاحب لگ بانگو آیا بیگار دے دے وقت کے پونیمی بجے کم از کم آزان پکار دے، پونیمی بجے او ماسخوتن موز 8 بجے پکار دے. غرغشتو مولانا صاحب دے اللہ غریق رحمت کی آغا بغور جمعہ دے ماسخوتن موز دشپے پہ 10 بجے کولو، 10 بجے زماش پا والتا ما ورتل جی داولے. ولی حدیث کی راغلی دی پیغمبر زما محبوب فرمائی لی دی چی دے ماسخوتن موز سمر لیٹ کے نو ثواب پکی زیاد دے. نو ټول کلی په دې عادت کړو چې ماښام مونځ به وشو، څوک به اوده شو، څوک به کارونو پسې لاړه، او چې په کم 10 بجې به اذان وشو او خلق به جومات ته رالو په 10 بجې به مونځ کې. ماسخوتن مونځ چې څومره لیټ وي پکې ثواب زیات دی. تر اوسه پورې دې جوماتونو کې 9 بجې کېده، په کم په 6 ماښام او په 9 بجې ماسخوتن مونځ. چاړمونه ورکې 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 نو په باندې کوي چی بیارا مونو باندی ہونی میں کئی. نو عزیزانو عرض داو چی دیتا لگ سوچ کوئے دا خدا بندگان آزان دا وقت نوران دی چی اوشو نو آزان ندے شوئے، نو پا دی عذاب کے طول علاقہ گرفتا چی قبل از وقت آزان کی گی نا، وقت نباد با آزان کی. بیا دی کے دو مذہب دی، یو دا امام صاحب مذہب دے یو دا امام شافی مذہب دے. امام صاحب مذہب دا دے شافی مذہب دا دے چه ماسخوتن علا روا کیگی چه دی طرف تا سروال غیب شی، دا نور پریوتون رستو چه کم سرخی وی چه دا سرخی غیب شی نو ماسخوتن روا شی. دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ مذہب داده چه نا، چه دی طرف تا سپنوال غیب شی نو علا ماسخوتن روا کی. نو ماخام نرستو تاسو بیگالت رئیو کئی دی طرف تا سروال پونی می بجی غیب، سپنوال پونی می بجی غیب. عزیزانو نظمون منزین خدای راستی که ٹھیک دی خیال امراغی جی او نم او دس او ساو دس چه تاسو کوئے طول اسراف کوئے. نو بیدل تا زمانگی واشنا دے چه آغا او دس تک 15 تو کسانو او با پیو او دس بلگی دس با حل تا با بمبا بیگی حل تا با دیا دغا دغا سچال کیا لکوی دریز علی پورا کو بیا با دغا دغا بیا با دا خپی چی دے تردی پندو پوری خپا دی چی دے گیتای نپاس او انزلا نو اسراف دے پا او با کیو کو او اسراف کون کیا با پلان دی تاخچہ دی جہنم کی پر گٹائی نا پاس بخپاڑو وینزے نا تر دی گٹائی پور این وینزل چی دی دا فرض نو دی بمبو سرا خو بالکل تمام او دس کون کی تبا دی پیو او دس دا 200 او دسون او بتوئی گی تاسو خیال آگی پیو لوٹا او بو
استنجام کیږي او په یو لوټه اوبه ورسره ودسم. نو دې وجه نه هر شی زمون حدیث کې راغلی دی چې اسراف به نه کوای په اوبو کې. اگر کتا سناستی علی شط نهر جار پغاړه د دریاب کا ناستی اومبم بے ضایع او بنه استعمال. نو عرض به داو چې ټول نظام زمون خراب دی ټول نظام. اللہ دے رحم کئی دلتا خلق خاص کر دا فیشنیبل خلق چیدی سرطور بہدری کی مان زبان خیال امرا گئی چاور تویلی علیکم سرطور منس کی منسخ کی گی کن منسخ پا دیرانم کی گی وہ ٹٹ پاس کی گن آداب دا سولات دا دی چی سر بدی پٹی توپے بدی پسری یا پٹکے بدی پسری آداب دا سولات اس چاہ تصو ہے منسخ دا سم کی گی چی کمیس تی نہیں او تش پر تک دیا غستی او دا گوڑے نا پاس او نامن الان دی دازے پٹی کنور ٹول بربندی دا ضرورت پا وقت من کا بالکل بربندی او کمیس پر تک پلار چاو شو کولے او نو دا موز ٹیم راگے بالکل بربندی موز خو کی لیکن منظر دا پر آداب نہیں کم اسکا.